هغه سختنين او رزبان دي زه په هغه به هر یو کس دغه کوشش کوي په هغه به هر یو کس دغه سعی کوي زه داس یو کس پیدا کم سغه ما شفاعت وکي زه داس یو کس پیدا کم سغه زما سفرش وکي کوم الله تبارک وتعالى غضب ده او الله تبارک وتعالى کوم عذاب ده الله تبارک وتعالى کوم قهر ده سغه زه په امان کې شمه زما بچ کې او ما جنت ته داخل کې کوم یو کس چې په دنیا کې د قران کریم تلاوت کړوي کوم یو کس په دنیا کې د قران کریم حفاظت کړوي کوم یو کس په دنیا کې د قران کریم نشر او اشاعت خدمت کړوي نو دغه قران کریم به قیامت پر الله تبارک وتعالى په دربار کې به دغه کس سفرش کوي دغه کس شفاعت به کوي کوم کس سفرش کوم کس شفاعت به کوي هغه کس شفاعت هغه کس سفرش به کوي چې د قران کریم په دنیا کې تلاوت کړوي هغه کس شفاعت به کوي هغه کس سفرش به کوي دغه قران کریم چې په دنیا کې د قران کریم خدمت کړوي چې د قران کریم په دنیا کې حفاظت کړی نه هغه کسب د قران کریم سفرش او شفاعت کوي الله تبارک وتعالى مخطا او دغه کسب ځان سره جنت د قران کریم داخلوي نو ما ته د پر هم د پکار دي سنن د عزم کو نن د اراده وکو سو د قران کریم تلاوت به کو ځکه نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم حدیث تا اقرؤوا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحابه نبی علی صلوات و سلام فرمایل تاسو د قران کریم تلاوت کوئ زکه دغه قران کریم قیامت پر ورځ تلاوت کوونکي به شفاعت کوي.